سره دې ته وای دا د حق د پاره یو شي ترلاسه شولای دی دا د دې وته فلز یو شي کړل دی په دې نه و پدوري خلا چی دا ابو صبر دا دغه معنا دی چې د حق تبلیغ دی وکړي په دې سره ورخو ظروف دا دی بزور په موږ نه منو چې حق تبلیغ دی وکړي دا ته به تکلیف راځي دا ته به وهل راځي دا ته به جیل راځي دا ته به چکول راځي دا به برداشت نه چنګېږي خپل بچان د کاچر کې چې چاند له وزر لاندې نسی دا چې به ژوند خپل خبره به د دنیا په مخ کې دا د دې د اگر جهان اوري دا چې به ژوند چې جهان دا وای چې ورور د خلک چې کوي دا خلک صحیح خبره کوي دا په سم لار